د ننني غونډې صدر صاحب، د پښتنو قامی شاعر رحمت شاه سایل صاحب لوزو داغه په دې شعرونو مایک ته دراتلو بلنه ورکوم. خو تاسو ټولو ته بخواس کوم چې زه کله په هغې کې پښتون یم او پښتون یم وایم، تاسو ټول به راسره وایئ چې پښتون یم او پښتون یم. څوک ته چاته نه وایي، څوک ته چاته نه وایي، ما ټوله دنیا پیژني. څوک ته چاته نه وایي، ما ټوله دنیا پیژني. زه خپل عنوان خپل مضمون یم، پښتون یم، پښتون یم. او سپک نظرې هم سترګې درنې کې چې راوګوري، سپک نظرې هم سترګې درنې کې چې راوګوري، زه خدای زیږول داسې درون یم، پښتون یم، پښتون یم. مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، مونږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، زه د پښتنو سترګو مجنون یم، پښتون یم، پښتون یم. په دې شعرونو باندې د پښتنو قامی شاعر د خوشحال خان د پټکیول، د احمد شاه د توري شړنګ، د ملالای ټپا، د باچا خان د امن او د ورورولۍ د سیاست وارث، او د پښتنو پیغلو او زلمیانو د اوچ شونډو ترجمان رحمت شاه سایل صاحب له بلنه کوم چې راشي تاسو ته خپله وینا وکړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.